السلام علیکم مرګرو، څنګه یې؟ ښه، ټیک ټاک مرګرو. نن د واتس اپ یو نوی آپشن ده ته ما اکثر مرګری چې کله موبایل بدل کی نو هغه موبایل کې اکثر داسې کیږي چې کله بل موبایل کې نوی واتس اپ کولو کی نو هغه کې د زوړ موبایل زوړ واتس اپ چې کومه ډیټا وي هغه ختمه وي، لکه مطلب هغه واتس اپ نه ټوله ډیټا ختمه شوی، نوی واتس اپ هغه دغه کوي که نه. چونکی که تاسو داسې وکړئ چې دیکھ یو آپشن دی هغه درته زه ښیمه، هغه چې تاسو وکړئ نو تاسو که بل موبایل کې واتس اپ کولو کوي نو ستاسو ډیټا چې کومه ده هغه به محفوظ پرته وي، پوه شوې؟ نو راځئ اول به دې سر کې یو تری ډاټ دې ته به داسې ټک ورکې، پوه شوې؟ نو بیا ورپسې سیټینګ ته راشي، سیټینګ نه پس په بیا اکاؤنٹ، اکاؤنٹ نه به چیټس دا به کلیک کړې دویم نمبر، نو دې پسې به داسې لاندې راشي، پوه شوې؟ بیا به چیټ بیک اپ ووایه چې دا ووایه، هغو نه پس په ګوره د بیک اپ یو خود آپشن دی، یو ورپسې دا خیری خیری لاندې، پوه شوې؟ دا مطلب که تاسو دا آف وي، لکه مطلب ویډیوګانې به هم لکه هلته محفوظ وي هغه به هم در سره وي، نو دا کولو کوي. نو هغو نه پس داسې وکړئ چې دا بیک اپ تاسو کله ووهئ نو پلیز ویټ په ورته وکړئ، دا چې کله د ګوره د انسیا روانې دي، دا چې کله سو ته ورسي پوره شي نو هغه ستاسو واټسپ په بیک اپ شي، لکه مکمله ډیټا به لکه مطلب واپس په پرته وي، پوه شوې؟ نو بل موبایل کې به ستاسو واټسپ کې ډیټا مکمل محفوظ وي. ډیره مننه که ویډیو هم خوښه شوې، نو ملګرو سره لایک کوئ، شیر کوئ. ډیره مننه، والسلام.